انسان ضرورت لري دا خبره ما مخکې ډېر واره پر دغه اوس بیت الخلا ته انسان ضرورت لري دا د انسان ضرورت هر انسان بیت الخلا بیت الخلا ته معتبر خلک هم دي مسکینان خلک هم دي باچا صاحب هم دي دا د انسان طبیعي ضرورت پیر صاحب هم دي ملا صاحب هم دي ښځه هم دي نارینه هم دي خو دا د انسان فطري ضرورت ده یو انسان له دغه ضرورت دا اوس نو که ته راولاړ چې فکر وکړې نبي علیه صلات وسلام د بیت الخلا آداب دې خو هسې نو راسه کوشش وکړه پر هغه طریقه باندې دغه بیت الخلا ته ورته پر هغه طریقه راوکړه چې پیغمبر علیه السلام ته دا د پیغمبر سنت ده ته به ځې بیت الخلا ته خپل انساني تقاضا به ادا کوې د الله به له تا سره محبت پیدا کېږي وره دا نبي علیه الصلاة والسلام وایي سنن ترمذي دا حدیث نقل کړی ده وایي بیت الخلا ته چې سړی ځي چې داخل سوی لالي داخلي د فداعت کې دا دعا به وایي اللهم إني أعوذ بك من الخبث دي کې حکمت شي حکمت دا ده نبی علیه صلات وسلام وایي چې دغه بیت الخلا وي اکثره د جنیاتو د پیریانانو د جمع کېدلو ځای ډېر وختونه د شپې ته بیت الخلا ته ورځې دلته پیریانان یو جسم ضرر سړي ته نو دغه دعا چې دې ویل اللهم اني اعوذ بک من الخبث بس د پیریاني ضرر دا ځکه پیریانان ځان تا ته ضرر او تا وویله په دې نیت او دا به د عقیده وي ګورئ مسلمانانو په دغه نیت دا دعا وایه دا به د عقیده وي چې دغه دعا زه ووایم د دغې دعا په وجه زه الله ته محبوب کړم په دې کې هېڅ شک دا د الله وعده ده که په عربي د چا نه زده کېده یا الله د نارینه و ښځو شیطانانو وساتې دا یې معنا یا الله د نارینه و شیطانانو او د ښځو شیطانانو دا سنت تا ادا کوي او دا داسې یو عمل تا وکوي چې د دغه عمل په وجه الله ته محبوب دا د الله د الله محبت علامه نسبي تفسیر هم دا کړی ده چې محبت د الله سره دا معنا چې یعنې د الله محبت چې الله ستا محبت کوي یعنې ته الله ته او الله له تا د الله محبت ستا نزدېکت کوي الله ته او د الله رضا ده الله له تا راضي الله له تا خوشحاله د الله ته خوښ بیا چې کله بیت الخلا ته داخلېږي هسې کوم هر سړی اول وار کوشش وکړه چې پرې پښه داخله او په دغه نیت یې داخله دا عمل چې دې کله وکړي ته به له ځانه سره دا تصویر کوې چې یا الله ستا د پیغمبر سنت او دا مې عقیده ده چې دلته شیخ عبید الرحمن عزیزي تاسې خو مار سړی او دا داسې یو تجربه ده تاسې په خپله زندګي کې وکړئ انسان داسې عادت جوړېږي که دا یو څو شپې ته پر ځان تکلیف وکړي دا عمل جاري له ځان سره وساتي بله ورځ به دې بلکل د دې خبرې ته چورت نه چې بیت الخلا ته نږدې کېږي دغه درته یادېږي او چې بیت الخلا ته نږدې کېږي طبعا دې چپۍ کړه ځکه کتابو کې وایي د دې مؤمن مسلمان دپاره یوه مرحله د امتحان شته اول وار خو به ته کوشش کوې متوجه به یې په دغه نیت به متوجه یې چې زموږ د خواږه پیغمبر سنتونه زما په کله چې یو څه وخت پر دغه طریقه تېر شي الله له سړي سره یو ملک مقرر کړي د ملهم په نامه ملهم له الهامه د الهام د خیر کار په زړه کې ورچول دا ملک له تا سره یي چې تا هغه کار ته ځان ورسوې دا یې زړه کې زړه واچوي دا د خدای نعمت بیا سړی خطا کېږي داسې د بیت الخلا ډېر آداب دي سلمان فارسي رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو خاص شاګرد ده جلیل القدر صحابي ده
هغه ته چا وویل یو کافر ورته وویل د کافر مقصد دا و چې وسواده د په دین یو سفریه کوله زیات یې ورته ویل چې ای سلمانه موږ خبر شوي یو چې دا ستاسې استاد وایي ډېر ښه استاد هم پیدا کړی هغه وایي تی ته هر شی درښي حتی هغه وایي د بیت الخلا طریقه هم درښي دا مچک استاد وایي سلمانه داسې په کومه خبره دا زموږ استاد ده زموږ پیغمبر ده زموږ روحاني پلار ده دا رښتیا موږ دا راشي حتمن یې راشي هم ځکه نبي علیه الصلاة وسلام یو مجلس ته صحابهو کې دا خبر کوي چې انا لکم مثل والدی وایي زه په نسبت وتی ته دا یم لکه ستاسې نو پلار خو نسبي پلار نه و ما کان محمد ابا احد ولکن رسول الله وخاتم النبیین لیکن نبی علیه الصلاة وسلام د امت لپاره روحاني پلار چې کوچنی زوی تربیت کوي زویه دا لمن دې در ټوله کړه زوی په دغه هم نه پوهېږي چې څه ډول کښېني سارا ته لمن دې تر ټوله کړه دلته مه کښېنه دلته بیا کالي دې خراب کېږي داسې به نبي علیه السلام دوی ته دا طریقه وښوده ګوره چې بیت الخلا ته ځئ یو ادب یې دا وښولی ده چې لرې ولاړ که چېرې سارا چې د خلکو له سترګو نیغه او په ولاړې ځان مه لید ځمکې ته نږدې سي او دغه بندوبست در سره کوي چې هلته د اودس وچېدلو دپاره څه در سره یي یا ډبره در سره یي یا لوټه در سره یي هلته خاوره یي دغه بندوبست له مخه او داسې پر لوړ ځای باندې بولې مه کوئ چې هغه بېرته پر تاسې راوبهیږي کالي هم خراب شي مشکل او پر کلک ځای بولې مه کوئ چې څاڅکې پر ده راوالوېږي او په غارو کې بولې مه کوئ ځکه دا کله خزندې هغه پر ده راوځي ضرر ده او د خلکو په لار کې مه کښېنئ چې د یو چا لارې یو حدیث کې وایي نبي علیه الصلاة وسلام وایي ځان له دوو لعنت ویونکو دوه داسې څوک شته چې پر تی به لعنت وایي د دغو ځان کله چې په یو لار کې کښېنې خلک تېرېږي راتېرېږي په دا لار کې تا د انساني ضرورت ادا کوي یو څوک پر دا لار تېرېږي هغه چې پر درسي او لعنت کې وي در باندې څنګه بې ځایه کښېنستلی او داسې په یو درخت کې سایې ته مه کښېنئ ځکه طبعا مسافر راځي د داسې سایې ته ځان ګوښه کوي نو چې ځای خراب شوی هغه او لعنت کې وي پر درته دا هر حرکت چې ته کوې که لرې تلیم په دغه نیت څه چې دا زما د پیغمبر که دې خاوره ماوره لوټه ډبره در سره اخستم په دغه نیت یې اخلي دا زما د پیغمبر سنت که په یو لاره کې نه کښېنستې ځان دې چپاوم په دغه نیت یې چپوه چې دا زما د پیغمبر ارشاد که د یو درختې تر سایې لاندې ځان دې ځینې چپ کویم په دغه نیت یې چپوه چې دا زما د پیغمبر مسلمان فارسي رضی الله عنه چې